بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پروګرام د یتیم او اسرا زم تاسو ور تاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا ملګرو راغلی اوس خا کوټ ته د شفیع الله ور کوټه د رشید ور کوټه دا دوه نمونه مې ته ولي وی ملګرو زمونږ سره دوه خويندې ناستري دوانه خويندې کونډې دي. شفیع الله ور د نن اتم میاشتې مخکې په حق رسیدلې او چې 15 بچیان ته پاتې شوی دي او رشید ور د نن لس کاله مخکې په حق رسیدلې دی چې درې بچیان ته پاتې شوی دي. په هغې کې هم دا یوه ماشومه به تاسو لیدی شئ چې دا د پلار د مرګ نه بعد پیدا شوې ده. د خویندو دا لس کاله ژوند څنګه تیر کړو دا بچیان په سره غټ شول. زمونږ دا خور دا شفیع الله ور د مرګ نه بعد دا بچیان په څه باندې راغټېږي. د دوی د سکولونو خرچې د دوی د کور حالات د دوی د ژوند په اړه باندې یو څو خبرې به درې خویندو نه یو څو تپوسونه کوو. د دې بچیان نه به یو څو تپوسونه کوو. د دوی د کور دا حالات به هم تاسو لیدلی وي. زمونږ دا خویندې زمونږ سره ناستې دي. د دواړو ژوند ډېر زیات د سختو سره دی. د دوی په ژوند کې څومره سختې دي دوی په خوله باندې به اورئ. د دوی نه به یو څو تپوسونه کوو. زمونږ سره اوسئ. خورې السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورې دا راته ووایه د شفیع الله ور د مرګ نه بعد کمې اتم نهه میاشتې ژوند تې تېر شو د دې بچیانو ستاسو د هغه د مرګ نه بعد بیماري څونه کړې وه اوس یې د مرګ اتم نهه میاشتې شوې د هغې نه بعد دا ژوند څنګه دی د هغه د بیمارۍ دوران څنګه و مخکې چې کار روزګار کوو ژوند څنګه و اوس څنګه دی د دې عقله باندې یو څو خبرې اترې تاسو د خپل ژوند په اړه باندې موږ ته څه وینا کوئ. هغه ژوند خو داسې ګیلکار و ښه مزدوري به یې کوله ښه ایماندار کس و ښه ډېره به یې ګټله پرې خو په وخت تېره خو الله پاک یې په دغه راضي شي بس بیمار شي یو کال بیماري وکړه چې زموږ چېرته لوښی لرګی د قیمت کولو هغه مناسب و لکه موږ هغه له خرڅ کړو علاجونه مې پله ډېر وکړه ډېر وس مې وکړه خو خوند یې ونه کړ بس لاړو پاتې شو او چې زموږ دغه شنریان دریان د الله په اصره پاتې شو بس موږ دا ویل چې موږ خوړ سیند ته پرېوتو بس به مړي په کوم خوا به مړي مړه به تېوزو که جمدي څومره وخت بیماري کړې وه خورئ؟ یو کال بیماري کړه غټ اختر میاشت بیمار شو بیا غټ اختر نه 10 ورځې مخکې مړ شو د بل غټ اختر نه لکه دغه بیماري وه پوره یو کال هغه بیماري وکړه ښه پکې ورنځېد اسپتال نه چې 10 ورځې کور نور به ټول په اسپتال کې او موږ به دغه چا خبره نیمپۍ خرڅول او دغه خپل خاري مې دغه به مې کوه چې څه لوښی لرګی به مې خرڅاوه او په خپلو پردو به ګرځېدم او دا پیسې مې را پیدا کولې او قرضولې به مې هغه به مې ورپسې لېږلې هغه پیدا ونه کړه لاړو پاتې بچیان د سکولونه وی خورئ؟ بچیان د خیر سکولونه وایي د 4 واړه 5 واړه سکولونه وایي دغه لکه سکول ته بس غریبۍ سکول دی جامه پیزار هغه زړې زړې اغوندې زړې پښتو کوي او دوړۍ نوړۍ ول په لاس کې ورکړم دغه یو څه نور څه درک نه چې پیسې ول ورکړم پرېږده مې پې نه خو بس مې نه کېږي خو بیا مې ځای بس هر څه چې خو سکول ته ځئ او استادان هم دغه لکه په کومه پیسه باندې شیز والي دغه نه پرېږدي دا تاسو خراب اخیستی دی په دغه ډېره پریشاني یم چې دوی سره ګزاره کولی زما وس کېده څومره به ښه مه پرې دوی به اسانه سکول ویلی کور خدمت مر په غاړه دی ځان منډې ترلی وی دغه مر په غاړه سکول مر په غاړه دی اوس په بد حالات او په بد حال دوی عمر دی دوی جنت په غوغا او پایبت تېرېږي زما هم غوغا او پایبت په سخته تېرېږي کور د یو پریشاني کور د خرچونو بل پریشاني کور د مسالونو بل پریشاني ماشومان بچو بل راغلي دوی به څنګه غټ کړم دوی به څونه خرچه غواړي دوی به دوی څه دوی د خوراک خرچې به څه کوم دوی د جامه پیزار به څه کوم د مشکلاتو سخته یو د دغه زوراق عمر هم تېرېږي په ډېرو مسلو کې ګیر ډېرو سختو ډېرو تکلیفونو ته دغه ګیر شوي یو الله پاک مې غټ امتحان راوستلی ډېر سخت دغه مخ کړی د شپې ته خوب نشته ورځې ته آرام او سکون نشته سختو په غمونو کې مو تېرېږي ډېر غریبۍ دغه لاسه زموږ په ژوند ډېر په بد حال او په سختو په غم باندې تېرېږي چې خدای زموږ راغه لارې چېرته راشي که رابه نه شي واړه بچې مې د دویم د خدمت نه دي د ځان د راټولول نه دي ځان د ټینګول نه دي چې دوی کار روزګار کولی شي ما چې دوی به څه ګټې مې خورو هغه دوی هم د څه نه دي ټول ماشومان دي خوراک دی د ګټې وټې نه دي بس موږ دا غواړو چې الله پاک باندې دومره رحم وکړي چې زما بچي دومره ځان د ساتنې شي دومره زما څوک داسې امداد وکړي زما څه دونه څوک زموږ غږ واوري چې زموږ بچي دونه څه ځان د راټینګولی شي زموږ لپاره دا ډېره احسان دغه خبره ده چې دوی زموږ څه دومره لاس امداد څوک وکړي چې موږ دا بچي دونه ځان راټینګ کړي ځان دغه تر وباسي چې د خدمت او دغه جوړ شي نو بیا به زموږ په قلاره شي خو ډېر ماشومان دي هغه د ګټې وټې څه نه دي د ځان د رامنې کولو نه دي
په دې سخته باندې ډېره خفه یم ډېر مې چې اوښکې مې هم نه وچېږي زړه مې هم خوشحالي نه راځي زړه مې غم هم نه کمیږي چې که زموږ دا زړه دومره څه دغه وی چې څه ګټه وټه پاتې شوې څه سره راته پاتې شوی ما بیا بچي ساتل غم نشته څه سره نه پاتې شو یو د الله په اسره پاتې شوي نور څه راته نه دي پاتې شوي تش کور سره چې هغه هم راته نه دی پاتې شوی چې زه هغه خرڅ کړم بچي وساتم یو د الله سره راته پاتې شوی نور هلاک پاتې شوي بچې ولې ژاړې هم نشته غریبانان څه هم نشته بچو لا زه د دې خاورې بچی یما یتیم یما یتیم او زه د دې خاورې بچی یما یتیم یما یتیم چې ستا د پلار اته میاشتې شوې د مرګ د هغه په ژوند څنګه صورتحال و او اوس چې هغه نشته نو اوس ژوند څنګه دی اوس هم ژوند د په شان دی هغه وخت کې راغوښتلو سکول به مو وي سکول ته هم څه نه وړو سکول خو اوس هم وی که نه بچو څه وس نه وړی سکول ته پلار چې و نو څه به و داسې زیات څه تاسو ته د پلار یادېږي د پلار کمی خو بالکل دی پلار نشته د پلار لاس په سر باندې نشته خو اوس زیات داسې څه دي چې هغه ستاسو په ژوند کې ډېرې سختې راغلي د څه د وجې نه کاپیان هم نشته سکول جامې پیزارو پیسې روټۍ چې کله چې بچیان یتیمانان شي هر ځای کې هم دغه حال وي چې د بچو بیا کاپیانې نه وي بیا چای روټۍ نه وي ټول هم داسې وي زموږ په شانتې به وي اوس به زه هم مکتبې وې که مې پلار راته ژوندې وې ما به خیر ولې څنګه مو وینو دغه شانتې به ټول وینو ګوډۍ ته ولې ژاړې پلان نشته سکول ته ځې څوم کې دریم کې څه پسې ژاړې بچو پلان نشته څه دی اوس پکار دی بچې بل ځل چې راځو څه دله راوړو څه نشته تاسو ته په ژوند کې د ټولو نه غټ تکلیف د څه شي نه دی چې موږ راځو هغه دله بل ځل د ځان سره راوړو پیسې رسم نشته کاپیان درسه نشته کاپیان مړه خلک جوړې راکړي پیسې مو سنولو ډوډۍ هم نه سکول چې کمې کاپیانې وړی هغه هم زړی خلک درکړي نو چې کم لیکل وي اتې لرې کړي او هغه څو پاڼې پرېږدی داسې کوئ بچو ډکې پاڼې دې ورانې کړو بیا په هغه کې لیکل کوو نوي رارسه که نه لیکل خلک رالبستې راکړه په هغه کې ولیکل خورې دا ماشومان وایي که نه چې ډکې کاپیانې راله خلک راکړي ډکې پاڼې ترې لرې کړو کمې خالي څو پاڼې چې په هغې کې کار لیکو دا ژوند هم داسې دی واقعي ده دې دا خبره صحیح ده واقعي د قصد ده دغه که یو بل زړه کې ورکوي څه پاڼې پکې تشي هغه دې په دوی ځان ته دغه کې نور په ربړ صفا کې په هغې ځان لیکل کوي د قصد ده ما هېڅ وس نه کېږي د اخیستی مله څه وس نه کېږي څو پورې مې وس کېږي له کومه له خود نه مې کېږي نه یې راسه څه نه نغدې کړم څه نه وله ورکړم څه نه په وله شي ځواله نه ما هېڅ وس نه کېږي نه راسه چل راځي نه راسه ته طریقه راځي چې خلک څنګه پیسې پیدا کوي او څنګه دغه کوي څنګه پیدا کېږي چل رال نه راځي څه لار رښتیا پته راته نشته د پیسې پیدا کولو ډېر را باندې سختې غریبۍ تېرېږي ډېر سختې کله را باندې پناه راځي راشي ورځ راشي شپه راشي دوی چې غوړه ډوډۍ وله شم چې غوړه کومله چې نه سپور نوڼۍ یوالې یا پرېږدي ستوی نه شو وړی دغه داسې سکول کې نه تېرېږي لکه سپوره وچه نه تېرېږي خورې د شفیع الله رو د مرګ نه بعد په تاسو باندې دا اولنۍ روژه راغلې ده نو راتلونکې روژې دپاره ستاسو د خرچ خوراک ستاسو چې کوم حالات تاسو وي نو په روژه کې هم داسې منته جو بخورو کنه منته بس روژه بس تېره به شي نه الله پاک عمر دې راضي به تېره به شي څنګه چې اوس تګ تېرېږي داسې بیا هم تېر شي څه دغه مته نشته چې له روژې له موږ څخه څه پیدا کړو یا به ځان څخه انتظام وکړو په څنګه چې اوس په ساړه نوڼۍ وخت تېر هم داسې هغه هم تېرېږي موږ خو څه زیاتې دغه څه تمه نشته چې دا موږ له به څه دغه شي که مقرر شي ځان له ښه خرچه وکړو ځان به ښه څه راوړو صراحت شته خورې ژوند کې که صرف همدغه ژوند صرف د اوښکو سره او د سختو سره پاتې شو د سختو ډک ژوند دی سیلاب اخیسته ژوند دی بس په سختو په زړه ژوند دی تېرېږي او الله ته اواز کوو نور څه چل رانه نه راځي خو یو الله هم پېژني چې زموږ د سختو ځای دغه ځای چې ته راباندې راوستې ده دغه ته دغه فریاد کوم چغې وایم که
خفه شم که تنګه شم که وږې شم که ستړې شم خیر والله ته غږ کوم نه څه چل رانه نه راځي ورسه دغه سره مې تمام خورې دا کور مو خپل دی؟ نه کور پردی دی دغه د ریزلټو پورې ته انتظار هم ځکه هغوی راته انتظار کوي ریزلټ نه پس به وځئ خو لا موږ څه ځان څه بندوبست نه دی کړی نو لا ناست یو پکې دغه ریزلټ هم تېرې شوي دا بله پکې میاشت تېره شوه خو موږ داسې ځان څه لار نه ده کتلې لا پکې یو په دې باندې خو نه چت شته نه د خاورو آبادي د خورې دا په تریم اتریم پې اچولې نو په باران کې راساسي او دا خو خاورو باندې لکه پلشتک هم پرې خور کړی او دغه پترې هم پې اچولي باران کې ښه ډېر راساسي چې جګ توپان شي ګلی شي دا واړه راته جاړي دا راساسي ونه پلشتک په دغه لاندې څخه قطره واچو سامان ترې پټ کړو نور راساسي کله پکې د کټ ځایي کله پکې نه کله داسې شي چې هغه شپه هم زموږ په ناسته تېره شي راسېدو ناستو څه دغه نه چې دونه زه پکې نه چې په کټ واچوم پکې سم نو دغسې تېره شي چېرته ګلی راښکې شي جګ توپان چې موږ ټول جاړو موږ راباندې پرېوځي یا بې سیلۍ ویسي سته په دې خو نه دروازې شته خورې دا یخنیم څنګه تېره کړه نه خو ما په دې کې چېرته بجلي ولیده نه مې پنکه ولیده دا دی زمونږ خو 10 منټه نه دی شوي او تاسو به کتی شئ زما باندې د خولو دا یو شر جوړ دی نو راتلونکې ګرمي ده ستاسو د پکي درک نشته د یخنۍ کې د دروازو درک نشته دا یخني تاسو څنګه تېره کړه او راتلونکې ګرمي به څنګه تېروئ خورې ستاسو کره بجلي شته په دې کور کې نه دغه بجلي راته نشته دغه پردې مردې مې ځان ته راخورې کړي دغه یخنۍ دغه څونه به راپسې راتلی یخني به چې بړستن کې به ګرمېدی شو ګرم به شو که نه به شو نو هغه هم د غریبۍ سیرلو بړستنې دي دغه بړستنې هم نشته چې یا پوم یا څه او ګرمي هم دغه تېرېږي بس اول خو کېناستو ته بس ګارېږو نو په خدمت پسې ګرځو دغه په منډو تړلو یو خارج ځانان په یو ځای بل ځای په کله په باړ پسې ځو کله په ګیاګانو پسې ځي خو کور ته راتلی هم نشته چې راشي یا ته به بوځې مالې یا چېرته اوبه هم راکړه نشته د کلي نه اوبه راوړلو د کورونو نه هغه چې دغه څوک له ښۍ خوره د یخې راکړي چې نه بمبونو تازه تودې لکه راوړو هغه ګرمې اوبه یې په هغې هم څوک نه یخېږي او خپلې اوبه هم نشته چې تازه راوباسو ځان په یخ کړو هغه خولې را باندې بېږي ټول دغسې ناستو شپې به ځان باندې مچردانې را خورې کړو لکه هغې باندې د ماشو نه بچ او ګرمي چې وي دغه وخت هم تېرېږي دغه سخته زوراق او د خفګانو د غم ډک وخت دی خو تېرېږي الله راباندې راوستی دی چې سکول راشي بیا دلته کباب ټولم ما ته اوس سبزي نشته بس لاړ شو کباب خور پرې راوړو زما پلار ویل زه خو واده نه خلاصم کم دے کنه ماسپاین لاړ شم کباب ټول کم کله سهار کله پیسه راوړم کله سهار په کله سبزي سره راوړم السلام علیکم خورې وعلیکم السلام خورې دا راته ووایه د رشید ورور د مرګ 10 کاله وشو او دا ګوډۍ چې کومه ماشاءالله دونه لا لویه شوې ده دا تاسو وایئ چې پس ته مرګ نه ده دا ماشومانان درته واړه پاتې شوي دا واړه دي په سر غټ کړل داسې د هغه څه پنشن یا داسې څه پاتې شوي چې په هغې باندې تاسو له څه آمدن نازي او که نه ټول هم دغه د سوال د خیرات زکات باندې ژوند تېرېږي او په ژوند کې څومره سختې دي او راتلونکی ژوند څنګه روان دی تېرېږي خورئ هغه د مرګ دې خوا زموږ هېڅ هم نه و د هغه خو ټاټ کې مزدور و بس 3 کاله هغه په کټ کې پروت و ما ته ما هلته 10 میاشتې خدمت کوو هغې سره ناسته وم چې پاتې شوم بس بیا دغه ورور راوستم خپله خوا ته کېنولم خو هغه ته ځان له یو میزو به هم ناسته ده خپله ښځه د کوره جوګړې خو ځان له خپل بچي مې دغه کله چا زړه ورکړی چا نه وي ورکړی په دغه باندې وخت تېرېږي چا وظیفه ورکړې چې روژه شي دې په کورونو کې ګرځي وظیفې یې راټولې موږ ځان داسې پخوا راپخوا نو دوی غریبان خلک راغلي یو څه بل څه راکړي او نور داسې بس دغه یو بل هغه نه م راکړي دا کېدم یو کال پورې به په هغې باندې خپله ګزاره کوم یا روژه کې راله خلک سرسایي راکړي په دې باندې دوی د خرچه کوم ځان له جامه کپړه دوی له هېڅ هم نه هلم خو تش د خېټې د بیمارۍ دا کار پې کوم اوس هغه میزو به خور مې د هغې هغه پې کوم رور م بیخي بېکاره دی معذوره دی په ژبه هم معذوره دی په نور هم بېکاره دی د زندرې نه ډېر بېکاره دی خورئ تاسو ووایئ که نه چې په روژه کې دا ماشومانان په کلي کې وظیفه راغونډوي نو د ماښام یې خو به راغونډه کې د پېشمني څه کوو خورو سړه رانه ګرمه و زیاته خو سړه ګرمه و یعنې بیا چا وریجې مرجې رالېږلې یا څه به څه پخه کړو نو دغه ناشه رور په روژه کې ټک کار نشي کولی څه معذوره دی ګردون هم خراب دی دا غریبه دا ښځه مې یو مونږ ټول دغه شان ناست که چا سړه بېګانه خلک راډیو راوړي نو هغې نه ګرمه کړو کله په هغې باندې پېشمني وکړو او زما دا بچي دی بس مخکې به هغه په 10 والا کاپیانې اوس د 50 والا غواړي او بس د جنکو سکول ته لاړم ورته مې وویل ما وس نه کېږي زه د جنکو باندې سکول پرېږدم تاسو د 50 والا کاپیانې غواړئ ښه ښځونه ترې غواړئ دا خو زما وس نه کېږي دوی له خلک کپړې زړې ورکړم زه یې ورله سمې راسمې کړم یې سرې راسرې کړم سمې کړم دې ته واچوم تاسو وایئ چې نوي والې لکه زړې مه راوړئ نو بس به سکول پرې پرېږدم بس هغې مې سره 1000 روپۍ راکړل زه دې باندې ولې کاپیانې والې وایي نور به بیا څه کوه خو سکول پرې نه دي
وایي زړې دې راوړي خو سکول پې مې پرېږده زما سکول ډېر خوښ دی چې دوی باندې شپږم اووم پورې جنکو باندې ویم د هلک باندې 12 پاس کړم نو ښه وي زما غټ ارمان دی بچې سکول وې څوم کې څلورم کې خبره چې ته میسیان وې چې 50 والا کاپیانې راوړی بچې نو کاپیانې وې نشته یې کاپیان زړې راله خلک راکوي هغه نه ځان هغه کوي ټیچرانو ته 50 والا کاپیانې باندې او 40 والا ګران شیزونه راته یادوي هغه پوره کېږي بچو نه بیا څه کوئ چې نه هغه بیا د ټیچر په دغه 50 روپۍ راکړي په هغې مې ځانه واخیستل هر څه او دغه هر څه هم نشته پلار هم نشته ستا پلار یاد شي بچو نه بچې ته سکول ته او څوم کې اووم کې ستا په تعلیم کې تا ته څومره مسلې دي بچې ما ته ښه ډېرې مسلې دي کامپیان یې اخیستل او د داخله کولی چې هر څه پلان هم نشته غریبانان اوسي یو خلک بل خلک وایي دا پیسې راکوي هر څه مې ځان نه بیا پوره کړو او هغه دوی له چې 1000 روپۍ ورکړې نو په هغې کې ما هم ځانله کامپیانه واخیستې او دوی هم پکې ځانه واخیستې نو بیا اوس پکې کار دي کوي پلار دې یاد شي بچې نه مې یادېږي هغه ټایم کې زه ډېر وړوکی وم د چا نه دې په چمګاونډ کې داسې ماشومانو نه تپوس کړی چې کله پلار په ژوند کې وي نو څه وي او چې کله نه وي نو نه وي د دې راته څه پته شته بچو چې پلار وي نو څه وي او شته راته څه پته راته بچو چې پلار وي نو بیا ښه شنوار سب وکړي که نه او پیسې به لکه سکول ته وړی چې پلار نه وي نو بیا خلک غریبانان چې وي څه پیسې سکول ته نه وړي هسې سکول ته ځي او پر دې خلک هر څه خوري او میوې او کامپیانې ورسره وړي نو موږ خلک ورته خفه کېږي ستاسو هم الله تعالی بچې ثواب وکړي ښه ستاسو ډېر ترګان دي ډېر داسې غیرتمند خلک دی موږ د هغه خلکو د طرف نه راغلي او انشاءالله چې راتلونکي به تاسو ته د کاپۍ د پایزار د پنسل د دې یو شي به راته هم کمی نه راځي ښه بچو بچې ته خو دا وخت هم د سکول په کپړو کې چوټې شوي دا ولې موږ نو جامې نوې نشته نو بس په دې کار دا جامې کوم ځای بچې دا یې په سکول کې راکړی نو بیا په ټیلر باندې وګنډلې نو اوس هم واچولې سکول ته پکې لاړو بس دلته راغلم ښه بچې ستا د سکول کپړې پایزار بیګ هر څه برابر دي که بل ځل راځم تاسو له څه راوړم بچې بیګونه کاپیان هر څه ورشته ګوډی والا ته سکول ته ځې بچې څه نوم دی نه په څوم کې څلورم کې تا خو بچې بابا نشي یاد که نه دا راته ووایه چې سکول ته ځې بچو نو ستا د سکول څه کمی دی چې بل ځل له مونږ راځو تا له څه راوړو بیگ می نیشته و پنسل کامپیانی می نیشته جامې می نیشته پیزار سم نیشته اوس چې کمې جامې پیزار وړی بچې سکول ته هغه دله چا درکړي دي ګاونډیانو او کاپیانې کاپیانی مې راکړي سکول ته چې ځې بچې مور دله پیسې درکوي نه ولې نه درکوي نیشته ورسره تاسو ورته جاړی نه بچو جاړ ورته خو نیشته ورسره سکول کې نه والا میوې خوري موږ هر څه ورته کوي ښه بچې بل ځل به تا له هر څه راوړم ښه خورې دا زموږ یو تنظیم دی اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن او په هغې کې ډېر زیات مسافر دي د دنیا د ګوټ ګوټ نه او د دنیا د ګوټ ګوټ پښتانه دي زموږ غیرتمند زموږ د اردو زبان والا دي زموږ د عربۍ زبان والا ملګري دي چې هغوی خپلې خوشحالۍ را لیږي د اخلاص په لاره وایي داسې دردېدلو خلکو ته یې ولېږئ ورسوئ چې کم خلک د سختو سر دی د هغوی د طرفه دله اوس دا څه پیسې در کومه په دې باندې به د دې بچیانو که څه کاپي پیزار پنسل وغیره لږ هغه وکئ ډېر زر دی چې راځم انشاءالله او د هغې مسافرو د هغې رونو دي د هغې بچیانو ډېرې زیاتې خوشحالۍ به تاسو له انشاءالله راوړو د هغوی د برکته د الله تعالی په خصوصي فضل او رحم هغه خلک په ډېرو ډېرو دعاګانو کې یاد ساته او چا چې دلته پیسې را لېږلي دي انشاءالله راتلونکي به هم ستاسو سره ډېرې مرستې کوي هغه خلکو ته هم څه وینا زموږ د دعا سلام دی چې الله دې ډېر ډېر تېرې ورکړي الله دې زموږ د حاله وساتي الله دې زموږ د غذاب د سختو د کلډونه وساتي الله دې د دواړو جانو خوشحالۍ ورکړي الله دې د دواړو جانو کامیابي ورکړي الله دې ولې ډېره تېره ورکړي د خپلو بچو د غمونو د مور او پلار د غمونو دې الله وساتي په مال حال کې دې الله ډېر خیر او برکت واچوي چې زموږ د غریبانانو مرسته کوي زموږ د بېوسو مرسته کوي او زموږ په غم باندې غمجنېږي زموږ په حال باندې خوشحاله دغه کېږي ځان خبروي
هغه الله دې له تاسو له منه اجر درکړي هغوی دې الله ډېر اجر ورکړي خدای ډېره تېره ورکړي خدای تود باده وساتي غمن دردونه دې الله وساتي په مال حال کې دې الله ډېر برکت او خیر واچوي الله دې غمونه وساتي چې زموږ په دغه باندې غمجن باندې خفه کېږي نو الله دې له ډېره تېره ورکړي د دواړو جان خوشحالي دې الله ورکړي والله دې ډېر خیر او برکت په مال حال کې واچوي الله دې د غمن دردونه بچي مو وساتي هغوی دې امتحان الله وساتي او مسافرۍ کې دې الله ښه د باد لري والله دې حفاظت وکړي الله دې خپل بچیان له روغ رمټ راوستي کړي که په دې مرګ دې هغوی دې خدای ښه د باد لري الله دې د غمن دردونه وساتي الله دې د خوشحالو برخې وکړي د دواړو جان کامیابي دې الله ورکړي چې زموږ د غمجنو زموږ د خفګانو زموږ د خوارو زارو مرسته کوي نو الله دې له ډېره تېره ورکړي الله دې له ډېر اجر ورکړي سره ستاسو زموږ غږ اوچت کړو تاسو زموږ دغه نه خلک خبر کړو زموږ د حال هم خلک خبر کړو او زموږ د بد حال نه هم خلک خبر کړو نو الله تاسو له ډېر اجر درکړي هغوی دې الله اجر ورکړي څوک زموږ څه مدد کوي الله دې یو په لاک بدلي ورکړي په دواړو جان دې الله خوشحالي ورکړي د مبارکه میاشت را روانه دې په خاطر باندې دې الله دواړو جانو کامیابي ورکړي دواړو جانو خوشحالي دې الله ورکړي الله دې ډېره تېره ورکړي سره ستاسو ټول مسلمانانو دې الله څوک زموږ سره مرسته کوي الله دې یو په لاک بدلي ورکړي یو په لاک دې له الله ورکړي زړونه زما د یتیمانو بچو سره څوک مرسته کوي الله دې له یو په لاک باندې بدلي ورکړي دې ډېر بېوسه دي ډېر بېکسه دي ډېر بېسري دي ډېر د الله سره ته پاتې دي تاسو دې غږ اوچت کوي دې د حال څوک خبر کوي دې اجر دې الله تاسو هم درکړي اول دې مرکې څوک سره مرسته وکړي څوک سره امداد وکړي څوک سره چانده وکړي یو په دوه دې ول الله اجر ورکړي یو په لاک دې ول الله اجرونه ورکړي د دوه جانو کامیابي دې ول الله ورکړي چې دوه جان خوشحالي نصیب شي الله دې عمر ډېر تیر نصیب کړي د روغ سټي ژوند دې ول الله ورکړي خملګرو تاسو د خپل خويندو خبرې هم اورېدې د بچیانو خبرې هم اورېدې او هر ځای ته چې ورځم د یتیم هم دغه یو درد دی هم دغه یو چغه ده هم دغه یو کریګه ده چې هغه بچیان د سکول د 15 روپو دپاره په جړه دي د هغوی د کاپۍ د هغوی د پنسل د هغوی د بستې هر داسې مسلې دي هغه خویندې چې په سړه روټۍ ژوند تېروي زموږ د خور خبرې هم تاسو اورېدې د بچیانو خبرې څوک ځان له وظیفې غواړي کم بچیان داسې دي ګلالیان چې د سکول نه بعد کباړ راټولوي کوشش وکړئ په دنیا کې یوازې اخلاص اداره هم نه ده بلکې په خپل چاپېرچل کې هم د داسې خلکو اواز جوړ شي ځکه چې داسې بچیان مخ په وړاندې بوتلل دا به راتلونکې معاشره به هله ترقي کوي او هغه خوشحالیانې به زموږ او ستاسو ګریوانونو ته راځي الله تعالی دې وکړي چې د اخلاص غونډه کې ادارې د دنیا په ګوټ ګوټ کې په هره کوڅه کې په هره محله کې الله تعالی قایم او دایم لري چې په ښه توګه باندې د یتیم اواز اوچت کړي هغه خلکو ته کم خلک چې مستحق دي هغه خلکو ته کم خلک چې توان لري د داسې خلکو سره د درد اوچتولو کم خلک چې توان لري د داسې خلکو له خوشحالۍ ورکولو نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو د ټولو دا کار خیر نصیب کړي تر د قیامت ته سهاره پورې تر د اخرنۍ سلګۍ پورې چې موږ او تاسو د یتیم بچي خدمت وکړو د داسې کونډو خدمت وکړو او چې په دې پروګرامونو کې کم خلک د دوی سره مرستې کوي کم نمایندګان د دې دپاره منډې ترلې کوي د دې بچیانو دپاره یو روپۍ په مسافرۍ کې راغونډوي او دې خلکو له وخت ورکوي نو الله تعالی دې هغه خلک هم په ډېرو خوشحالو باندې او په ډېرو برکتونو باندې او په ډېرو راحتونو باندې الله تعالی د هغوی د ژوند هر یو سهار او هر یو ماښام بند کړي رب جلال نه مې هم دغه دعا ده چې د اخلاص ادارې له وجود ورکړي لکه دا څنګه چې دی د قیامت ته سهاره پورې د هر یتیم د هرې کونډې خور اواز جوړ کړي اخلاص او اخلاص ورسې هر هغې در له په کوم در باندې چې درد وي په کوم در باندې چې فریاد وي د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د کیمرامین عمر ایت سره الیاس سهار لور کې اجازت الله پامان السلام علیکم ورحمت الله